اجي او دا یو بل دکان دی په دې کې سرجي کې आले ټیکو ته ټیک دا افارا دا او نه ای وای نه نہیں نہیں میں غلط ہو گیا میرے منہ سے نکل گیا یہ بات میرے منہ سے نکل گیا خجی دا ملوڈی فوڈ پارک دے تو خوراک دفار پجے غنڈ علاقہ کے مشہور جگہ صرف خوراکوں نہیں دل تک ہے اب ٹول خلق راجی حکومت ساس کر لے دے دا مطلب خوراک دفار ساس کر لے خلق پکې خوراکونه کوي څنګه یې پر بازار لږ احساس کړل یا څنګه د حکومت دا نور هر څه د بچان د کښتو ته دا ځګه احساس کړل دغه خلق ملک ورته ناست زه پکې فرمان ګورم چې فرمان چرته دی زما ملګری راغلل دې ته ویلې شي ملوډي فروټ پارک مونږ پکې هم خوراک ترالو سجی کدھر ملتے وہ سجی ڈھونڈ رہے ہیں سجی ادھر ہی ملی ہے ہمارے پاس ہے تو وہ میرا دوست اس کو میں کال لگاؤں گا اس کو کال لگا کے اس کو بولیں اوپر آ جائیں شنواری کے سامنے آ جائیں ٹھیک ہے ادھر ہی میرے